بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة توبہ لسم سپارہ آیت نمبر 7. محترم مخی رکوع کے بیان دا براعت اشو اس پدی رکوع کے ہم بیان دا براعت تا مشرکانو او دا کفارو نکیگی. خلاصہ دا رکوع دادا چا بیان وجه المخاصمت بین المؤمنین والکافرین المشرکین چی دا مومن او دا کافر پا مابین کی دا مخاصمی بنیادی چی کم سبب دنو اغداد چی دا کفار شرک کئی او مسلمان بدے با حتی الوسط اللہ تعالی دا ذات تا وحدانیت پرچار کئی خلق تب دا اللہ تعالی دا وحدانیت خبر مخی تکی دی خجی قد ساتی المتقین آئے خلق سارا چیزان ساتی دو وعدی دماتے علونا کیفا پسر انگی حال بئی وَإِن يَظْهَرُوا كَچَرْتَ دے غالب شو علیکم پتاسو باندی لا يرقبون دے لحاظ دا ساتی فیکم ساسو پماملکی اِلَّن دا قرابت داری ولا ذمتا او ندوادی یرضونکم خوشالکی تاسو لرابی افوائم پخلوق پلو سراب وطابا او انکاری دی قلوب ملون ددئی واکثرهم واکثر ددینا فاسقون نافرمانی کون کی دی. مطلب تینا سدے چی اے مسلمانانو ددوی بنو قریظو دا چی کم مخالفت تا اسلام دے کنا نو تاسو دا اسلام خبر دا عرصن مخ کیو ساتای خوا اشترو اغسر دی بی آیات اللہ پایت پماتولو دا آیتونو دا اللہ تعالی سمنن قلیلا پیسی لگی پسودو پس منکڑے دے خلق لرایا ذانونو قلور عن سبیلی دلالی دا اللہ تعالی نا انہم بے شک ساڑیر بد دے ما اغسکانو یعملو چی دے عملو لکون کی دی لا یرقبونا دی لحاظنا کیفی مؤمن پا مطلق مومن کی اللہ دا قرابت داری ولا ذمت او ندوادی وَأُولَئِكَمْ دَقَّ خَلَقُمُ الْمُعْتَدُونَ دی دہدنا تجاوز کون کی دی. اللہ تعالیٰ مسلمانانو توی چی اے مسلمانانو کافر گوری چرم ستا خیر خوانی شکی دیکھا کافر با ہر وقت کی تا تا نقصان را رسی اگر با ہر ٹیم کی تا تا تکلیف دا در رسول سوچ کئی خواہ فَإِن تَابُوا پس کچارت دی توبو باسل دی شرکنا وَاقَامُوا الصَّلَاةَ قائمی کمز لروات الزکاة زکاة ورکو فَإِخْوَانُكُمْ پس دیرون استاسو دی فی الدینی پدین کی او سدے اعمالهم مقبولت بعد التوبتی دا دی اعمال دا اللہ تعالیٰ پنیزبان دی مقبول دی خواہ ونفصل الآیاتی پا تفصیل سر بیانمون نشانی دا قدرت پل لقوم دا پار دا قوم عالمون چع پویگی دی وَإِن نَكَسُوا کچار تمات کردی ایمانم قسمون اقبل من بعد عهدهم رستدک لکی وادی دینا وطعنو فی دینکم او اعتراضات کی پدین استاسو بندی نفقاتلو جنگو کی تاسو ائمت الکفر یغ مشرانو دا کفر سراب انہم بیشک دی چی دی لا ایمان لهم نشتر وادر دید پارا لعلهم ینتہون دید پارا چی منشی دید ماتولو دوادینا. اللہ تعالی وی کچرتا دی بیان دا اسلام خلاف سازشون جو اکلل کنا نو سزا و تور کیدا سے سزا چی دا دی طول قوم دا عقید وجنت پدیز لکی یرا پیدا شیخا. الا تقاتلونا ولی جنگ نکوی تاسو قومن یودا سے قوم سرا نقضو ایمانهم چی مات کردی دی اخبر وادو لراب وهمو قس کلر دی بے قراج الرسولی دا یسر دا پیغمبر دا مکی معظمین وهم دی چی بدعوکم پاول ظلبان دی کردے وهم بدعوکم افتداء دی کردے اول مرتن پاول ظلبان دی داکار سجلی کردے مسلمانانی جی کم در حق مجبور کردی پا ہجرت پاندی. نو علماء ذکر کئی کنا وی چی کل دا نور الدین زنگی پا وقت کی اگا مسئلہ رالا چی دو یہودو دا پیغمبر علیہ السلام دا جسد مبارک دا روزی مبارک نا دا یستلو کوشش اکا کنا نا پیغمبر علیہ السلام نور الدین زنگی لپا خوب کرا لے او یو دو شکرونے و تو خودل چی نور الدین زنگی دا دی دو سپونا مخلاص کا یو شپے خوب لیدنو پا بل شپے خوب لیدنو پا درین شپے خوب لیدنو نو چی سنگ را پاسی دا کنا نو فورنی دا مدینی منوریت تا دا راتگ ارادے اکڑا چې دراتک اراده وکړه مدینه منوره ته چراله کنه نو دغه دور د عالم د مفتی اعظم نه تاسو کو وی دغه څه خوب ملي دلې
وی خځه مدینه منورې تمام خلق را جمع کا وی معلومیږي دا چې څوک داسې دي چې هغه څه شرارت کوي ښه. نو بادشاہ فرمان جاری کو چې بادشاہ د طرف نه د مدینه منورې څومره چې اوسیدونکي دي ټولو ته به وظیفه او پیسې به میلاویږي. هر سړی دې راځي او خپله خپله حصه دې اخلي. نو علما ذکر کوي نور الدین زنګي دقسې په دروازه کې به ولاړو چې کم به راته که نه نو ده به ټارګېټ کو چې دی خو نه دی چته. او ټول خلق رالل خو هغه دوه شکلونه پکې بیا هم ښکاره نه شو. نو نور الدین زنګي د خلقو نه تپوس وکړو وی په مدینه منوره کې څوک داسې شته چې هغوی پاتې وي؟ نو خلقو ورته وي او یو دوه درویشان او پاکان خلق دي چې هغه څه کوي؟ وی هغوی د چا روټۍ له نه دي، هغوی د چا غم خادۍ له نه دي، بس هغوی صرف خپل عبادت سره کار ساتي. نور الدین زنګي ورته وي راځئ زه به سره میلاویږم. مسلمانانو دا چې کوم پیغمبر دی که نه وی د ده دا جسد مبارک په تاسو څه وکوي؟ د ده د دې روزې نه به یې راوباسئ. نو وی مونږ بیا د مسلمانانو سره به هغه شور شغب په جوړ کړو چې د مسلمانانو دا پیغمبر خو په دې روزه کې موجود نه دی. نو د دقې دور د علماو اختلاف شو چې اوس په دی له سزا څه ورکوو، دی له به سزا څه ورکوو. نو د علما کرام ذکر کوي یو عالم دین را پاسېدو ابن حجر عسقلاني رحمت الله علیه هغه وی د دی سزا وی قرآن دې کوم دی که نه هغه مخکې ذکر کړې ده چې څه کوي الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم وهموا باخراج الرسول چې دی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د یستو کوشش کړی دی. وی د دی سزا خو قرآن مخکې ذکر کړې ده چې د دی سزا څه ده؟ قتل دی. وی دی د قتل کړی شي. اتخشونهم یریږي تاسو دینا پالله پس الله تعالی چې حق زیات حقدار دی. ان تخشوه دا چې تاسو ویریږئ د الله تعالی نه ان کنتم که چرته تاسو مؤمنین ایمان راوړونکي. قاتلوهم جنګ وکئ تاسو دوی سره یعذبهم الله عذاب ورکړي دوی ته الله تعالی بیدیکم په لاسونو ستاسو سره ویخذهم دا چې رسوا کړي دوی لره وینصرکم دا چې مدد وکړي ستاسو علیهم په مقابله د دوی کې ویشفي صدور قوم مؤمنین او دا چې یقي شي سینې د مؤمنانو پس سره منتظرین للفتح چې دوی د فتح په انتظار وکړه. ویذهبا دا چې ختم کی غیظ قلوبهم هغه غصه د زړونو د دوی ویتوب الله دا چې رحمت نازل کی الله تعالی علی من په هغه چا باندې یشاء چې وغواړي الله تعالی. والله والله تعالی علیم علم لرونکی حکیم حکمت والده. ام حسبتم یا گمان کوي تاسو ان تترکو دا چې پرې به ښودی شي تاسو ولما یعلم الله الذین حالانکې نه ده ظاهر کړي الله تعالی خلقو لره جاهدوا منکم چې جهاد کوونکي دي د تاسو نه. الله وي تاسو څه وایي چې ګینې زه به په تاسو حالات نه راولم، حالات په در باندې راځي. الله تعالی به د پیو د مجنون چې کم نه د هغې بېلتون به کوي. ولم يتخذون دنسون كدي من دون الله ما سوا دا الله تعالی ولا رسوله نه د پیغمبر د الله تعالی ولا المؤمنین او نه د مؤمنان ولیجة اغا دوستی د کفارو سره. والله والله تعالی خبیر خبردار دی بما په هغه څه باندې تعملون چې تاسو عمل کوئ. ما کان للمشرکین د مناسب د پاره د مشرکانو ان یعمروا دا چې آباد کړي مساجد الله مساجد د الله تعالی شاهدین علی انفسهم چې گواہی کوونکي په خپلو نفسونو باندې بالکفر په کفر سره. اولئک دک خلق چې حبطت برباد شوي دي اعمالهم عملونه د دوی. نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې د مجاهدینو او مجاهدین من المؤمنین د هغې تذکره وشوه. نو په دې رکوع کې بیان التفرقه بین المشرکین والمؤمنین د مؤمنانو او د مشرکانو په مابین کې فرق ذکر کیږي. اولئک دک خلق حبطت برباد شوي دي اعمالهم عملونه د دوی وفي النار په اور د دوزخ کې هم خالدون دی به همیشه اوسیږي. انما بېشکه خبره دا دی امرو آبادوي مساجد الله مساجد د الله تعالی په عبادت سره من خامخا څوک آمنه چې ایمان یې راوړی دی بالله په الله تعالی والیوم الاخر په ورځ د آخرت باندې واقام الصلاة قایموي لمونځ لره واته الزکات زکات ورکوي ولم یخشا نه یریږي دی الا الله مگر دی والله تعالی نه. فعسا پس قریبه ده اولئک دک خلق ان یکونو دا چې وي دی من المهتدین د هدایت حاصلونکو نه. اجعلتم یا ګرځوئ تاسو سقایت الحاج اوبه ورکول حاجیانو ته
وعمارة المسجد الحرام او دا آبادولو د مسجد حرام کمن پشند آچ آمنا چی مانی روڑ دی باللہ پا وحدانیت اللہ تعالی والیوم الاخر پا ورد دا آخرت پاندی. نو علماء کرام ذکر کئی وی دی مشرکین مکو با دا خپل ځان د پاره بے دا یو ډیر لوی فخر گنو وی منگ سکو وی منگ دا خانکابی تدراتن کو دا چکم حجاجی کنا وی دا اغی خیال ساتو چالا اوبا ورکو چالا روٹی ورکو چالا کپڑی ورکو. نو اللہ تعالی و تبی دا دقیر طولنا لوی کار دی کم در حقا ایمان دارل لیخا چی ایمان در سرنشتے کنا نو تا تا دا دق اعمالو پا وجہ سفائدہ نمیلاوی گی خوا دا اعمالو فائدہ با علا ملاوی گی چی در سر ایمان لیخا. خجی نو علماء کرام ذکر کئی سقایت الحاج سو اوبور کول دا حاجیانو تا. نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا چکم کورنی وکنا نو دی بسو دی بجے کمدر حق حاجیانو تبے اوبور کولی. او علماء کرام ذکر کئی وی دا حجت الوداع پا موقع بندی دا دوارو جہان مبارک سردار چکم دی کنا یو بوکای راویستا دا زمزم دا کوئینا او پا اغی اوبو کی سچر اکڑا پا اغی اوبو کی جے کمدر حقا غڑغڑی اکڑی او اغا اوبی واپس چے کم دے کنا دا زمزم دی کوئیتا واچولے. نو علماء ذکر کئی کنا وی دا زمزم دی کوئیتا خو برکات دیر حاصل لی خو یو برکت پکیدا دے چی دا پیغمبر علیہ السلام اغا جوٹا اوبی دی خوا دا پیغمبر علیہ السلام اگا جوٹا اوبا دینو. نو دا زمزم دا اوبا چی کم دے کنا اسم دا برکت والا بی او چی بیا بسر دا محبوب لاڑے میلاو شوی نو بس اگا خنورن علا نور خوا. وجاہت کمن پشند آچا آمنا چیمانی روڑ دے باللہ پا اللہ تعالی والیوم الاخر پورد آخرت پاندی وجاہدا جہاد کون کے ویدی فی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالی کی لا یستوونان دی برابر عند اللہ پنزد اللہ تعالی واللہ تعالی لا یهدی القوم الظالمین دیت لکی قوم ظالمانو تا چس جلی کردے مسلمانان دی مکی معظمین استوقا الذین خلق آمنو چیمانی روڑ دے وحاجرو حجرت کون کی دی وجاہدو جہاد کون کی دی پی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالی کی بی اموالہم پخپلو مالو سرا وانفسم پخپلو نفسو سرا اعظم درجتا لوی درجی دی دی دا پارا عند اللہ پنزد اللہ تعالی واولائکم دق خلق هم الفائدون هم دی کامیابی مندن کی دی دغ خلق کامیاب دیخوا. نو علماء کرام ذکر کئی دا کامیابی اسباب ایمان باللہ او بیا جہاد کول. نو علماء کرام ذکر کئی جہاد عام دے بالمال بالسیف باللسان بالمال. حجی یبشرهم زیر ورک دیتا ربهم رب دی برحمت منہو پہ مہربانی سرد جانب دا اللہ تعالیٰ نا ورضوان او دردا منگی دا اللہ تعالیٰ وجناتنا او دباغون لأمد دی دا پارا فیہا فدیکی نعیم مقیم اغا نعمتون دا امیشہ سیدو دی خالدین فیہا امیشہ بوسی فدیکی ابدا مدام ان اللہ بشک اللہ تعالیٰ اندو پنی دا اللہ تعالیٰ اجر عظیم لوی اجر دے. یا ایو الذین آمنوا اے مومنانو لا تتخذوا من سیتاسو آباکم پلاران اقبلو لرا و اخوانکم رن اقبلو لرا اولیاء آپدو سیسرین استحب الکفرہ کچرت دے غرکڑوی کفر لرا بالایمانی پا مقابل دی ایمان کی. نو خوابقا دخ کا پلار و دخ کا رور و دخ کا رشتدار تابد دی اسلام نا دا اڑولو کوشش کئی خواب ستا خلاف باغا سنا سلار گوری چیدے پس طریقہ دی اسلام نا راوارو کا. ومن یتولہم واچاتی دوستی اکردی سر منکم نتاسونا پاولائکا فردقا خلقم الظالمون دی ظالمان دی. قل وتو اے نبی علیہ السلام ان کان آباؤکم کچرتوی پلاران ستاسو وابناؤکم او زامن ستاسو اقوانکم اورون ستاسو واضواجکم او بیبیان ستاسو وعشیرتکم او قام قبیل ستاسو واموالن دا سمالنا نقتربتموها چی گٹلوی تاسو دی لرا وتجارت نو دا سی تجارت تخشون کسادها چی یریگی تاسو دا نقصان دا دینا ومساکن او دا سی کورونا ترضونها چی خوخوی تاسو دی لرا احبا زیاد محبوب دی لیکم تاسو تا من اللہ دا دوستی دا اللہ تعالیٰ نا و رسولی دا رسول دا اللہ تعالیٰ نا و جہاد نو دا جہاد کولو فی سبیلی پلارا دا اللہ تعالیٰ کی. نو فتربسو انتظار کوي تاسو حتی تردی پوریاتی اللہ چراتلو کی اللہ تعالیٰ بی امری پخپل قہر سرا پخپل عذاب سرا پخپل پیسلی سرا کچرتا
د الله تعالی ذات د الله تعالی د ذات په ځای باندې تاسو مال له ترجیح ورکړه، تاسو اولاد لا، تاسو رشتو لا، تاسو کاروبار له ترجیح ورکړه، نو بیا به د الله تعالی عذاب راځي ښه. نو د الله عذاب څه دی؟ د الله عذاب ګورې ضروري دا نه ده چې په یو انسان پسې کوتک راولي او دې سرلی ولا راخلاص کړي ښه. د الله عذاب دا مختلف دی. کله کله د الله تعالی عذاب په دې انسان باندې دی کنه چې د الله د ټول نه چې کوم سخترین عذاب دی هغه دا د انسان نه د نیکۍ توفیق واخلي. د نیکۍ توفیق نه ملاوېدل دا د الله تعالی د نیولو هغه ړومبنۍ علامت دی ښه. نو ډېر کله ته یو انسان ته د فضولیاتو دپاره، د ارامتوبونو دپاره، د ډمتوبونو دپاره او د نورو ګنده خبرو دپاره د څخه ډېر ټیم وي، خو د نیکۍ د کولو توفیق پته نه میلوي. دا انسان د الله ناخوښه بنده دی. ګورې ښه، والله الله تعالی لا يهدي القوم الفاسقين، هدایت نه کوي قوم فاسقانو ته. لقد په تحقیق سره نصرکم الله، مدد کړی ستاسو الله تعالی فی مواطن کثیرة په ډېرو مقاماتو کې، و یوم حنین او په ورځ د حنین باندې. نو علماء کرام ذکر کوي د حنین چې کوم دی که نه، د غزوه حنین د فتح د مکې پسې متصل چې کوم نه هغه یو غزوه شوې وه چې د قبیلې بنو حوازن سره کا. او د دې غزوه په دوران کې د مسلمانانو چې کوم تعداد نو دا 12,000 لښکر وکړه، او د کفارو تعداد مفسرین ذکر کوي چې دا 4,000 وکړه، 4,000 کفار او په مقابله کې مسلمانان 12,000. نو مسلمانان د یو صحابي د خولې نه پکې چې کوم نه دا خبره ووته، وایي نن څه دی؟ وایي نن خو موږ 12,000 یو، وایي نن وی په موږ باندې دی چته غالب راتلی شي، وایي نن به دی ته موږ چلو کوو ښه. الله ته دا خبره خوښه نه شوه، ځکه الله تعالی ته د الله مسلمان خو به د الله په ذات باندې اعتماد کوي، په خپل ډیروالي نه، په خپل وسلو نه، په خپل طاقت نه، د اعتماد به صرف د الله په ذات باندې. نو دا چې کله د دې صحابي د خولې نه دا خبره ووته که نه، دا خبره د الله خوښه نه شوه. نو ابتداءً په جنگ حوازن کې، په غزوه حنین کې مسلمانانو ته لغونته کې تکلیف را رسیدلی و، ځکه د قبیلې بنو حوازن پې د یو طرف او د بل طرف نه اچانک حمله وکړه، غشي پې راوورول ښه. مسلمانان د دې حوصلې ختمې شوې، خو بیا هم الله تعالی خپل مدد او نصرت سره مسلمانانو ته فتح ورکړه ښه. دقه واقعي طرف ته اشاره ده. ٹھیک شوه. نو دا جنگ دا غزوه حنین کم دی کې شوی، نو نن الله تعالی مو حرم شریف ته بوځه که نه، نو د دې مکې معظمې نه شلغونته کې تقریبا 25-30 کیلومیټر فاصله کې یو مقام دی جعرانه ورته وایي. میقات دی ښه جي، میقات دی، د هلته نه خلق احرام تړي د عمرې د کولو دپاره. ٹھیک شوه. نو هغه ځای کې دا جنگ حنین چې کوم دی هلته کې مسلمانانو ګټلی و هغې مقام کې ښه. صحیح شو جی. هلته مستقل میقات دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله د غزوه حنین نه واپس راته نو د دغه ځای نه احرام تړلی و او عمره ادا کړې وه. ګورئ ښه پوه شوئ تاسو ښه جي. نو دغه مقام ته څه وایي؟ جعرانه. مسجد جعرانه چې کوم دی اوس ښه مزېدار یو مسجد پکې د سعودي حکومت جوړ کړی دی ښه جي. ټیک شو جي ښه جي. کوم دی جي؟ لقد پتاکیک سره نصرکم الله، مدد کړی ستاسو الله تعالی فی مواطن کثیرة په ډېرو مقاماتو کې، و یوم حنین او په ورځ د حنین باندې چې څو اتم کال د هجرت وخه. اذا عجبتکم هر کله چې خوشحاله که تاسو لره کثرتکم ډېروالي ستاسو، فلم تغني پس هرګز دفع نکان کوم له تاسو نه شیئن څه شی، وضاقت علیکم الارض تنگ نشوه په تاسو باندې ځمکه، بما رحبت باوجود د پراخینا، ثم ولیتم بیا وګرځئ تاسو مدبرین شا کوونکي. ثم انزل الله بیا نازل کړه الله تعالی سکینة او اطمینان خپل علی رسوله په خپل پیغمبر باندې چې څه چلې وکړو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو موټی خارې راواغستې او داسې د کفارو طرف ته ونستې، نو هغه شګې د هر کافر سترګو ته ورسېدې ښه. وعلى المؤمنین په مؤمنانو باندې وانزلا نازل کړل جنودا داسې لښکرې لم تروها چې نه لیدې تاسو دې لره، چې فرشتې وي. علماو لیکلي دي څه د پاسه 500 فرشتې الله د غزوه حنین کې رالیږلې وي ښه. وعذب الذین عذاب ورک الله تعالی خلقو ته کفرو چې کافران شو. ذالک دا جزاء الکافرین بدله کافرانو ده.
ثم يتوب الله بیا توفیق ثم يتوب الله بیا رحمت نازل ای اللہ تعالی علی من فاشا من بعد ذلك رستر دین علی من یشاء پاچا چوغواړي اللہ تعالی والله اللہ تعالی غفور بخون کے رحیم رحم کون کے ذات تے بتوفیق التوبه وبتوفیق الاسلام چې انسان ته اسلام او د توبې توفیق ورکړي. یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو انما المشركون بشکدا مشرکان چې دي نجس ناپاک دي فلا يقرب المسجد الحرام نبن ذکی دی مسجد حرام تا بعد عامهم هذا رستر دی کالنا. علماء کرام ذکر کئی نجس نجس من حيث العقیدة ددق کفار عقیدہ ناپاک دقا. علماء کرام ذکر کئی فلا يقرب المسجد الحرام بقصد التجارتی سے چلوئی دا مسجد حرام پخوا کی با مشرک چی کم نر حقا نبشیرات لے ننن کستاسو خیالی دا حرام پا حدودو کی دن چی کم دکنا غیر مسلم تا داخلی دو اجازتو نشتا دے زال لے چی کم نر حقا مقامات ورطا جوڑ کری دی چی دا اغی مقاماتو نمخ کی غیر مسلم نشت لے خواہ بوڑونے وطا لگولی دی چی بس دی دینا پس چی کم دے کنا کہ ارسو اغا صرف مسلمان دے دیتا داخلی گی غیر مسلم بنزی خواہ. ٹھیک شو جی کم دے جی فلا تقرب المسجد الحرام فلا يقرب المسجد الحرام نبنزدیکی کی مسجد حرام تا بعد عامهم هذا رستر دی کالنا وین خفتم کچر تیریگی تاسو عیلتن دفقرنا فسوف یغنیکم اللہ پدر چی مالدار بکی تاسو لر اللہ تعالی من فضلی دا فضل اقبلنا انشاء کچر توغواری اللہ تعالی ان اللہ بشک اللہ تعالی علیم خبردار دے پہالات استاسو بندی حکیم حکمت والدات تے قاتل الذین جنگو کی تاسو خلق سراب لا یؤمنون چیمان نراڑی دی باللہ پا وحدانیت دا اللہ تعالی ولا بالیوم الاخرین پورت داخرت پندی ولا یحرمون حرام نگنی دی ما اغس حرم اللہ چی حرام کری دی اللہ تعالی پخپل کتاب کی ورسولہ پیغمبر دا اللہ تعالی پخپل سنتو کی ولا يدينون قبل يدي دين الحق دين حق لراب من الذين دا يخلقون اوتوا الكتاب چه ورکل شویر دیتا کتاب حتى تردی پوریوت الجزیتا چه ورکی دی جزی لراب عن یدن پخپل لا سراهم ساغرون وی دی زلیلا. علماء کرام ذکر کئی وی دا مددی غیر مسلم دا پارا اسلامی مملکت کی دا اسیدو یو آپشن دے یا ودائی چی دے با اسلام قبلی نو بس تک شبیاد نور مسلمانان سرابا پا حقوق کی برابر بھی ہو کچھتا دے اسلام نہ قبلی کنا نہ دے با اسلامی مملکت تا ٹیکس ورکی خواہ اسلامی مملکت تا با ٹیکس ورکی نو گوارے ٹیکس چے کم دے کنا دا پا دے غیر مسلم باندے لاگو دے پا مسلمان باندے اسلامی مملکت کے ٹیکس ورکول نشتا اسلامی مملکت کی پا مسلمان ٹیکس نشتا نن جی کم نر حق زمانگا اسلامی مملکت اسلامی جمہوری پاکستان اگئی کی دی مسلمانانو نا پا دی ٹیکس باندے تی سرمنی اوباسی خواہ لکا مثال بدرکم نن چه کم نر حق دی بجلی بل چرا واقعی کنا نو پاگی کی چوگو رئی داسی ٹیکسو نا چه منگلے نموم نرازی مغلے نومم نرازی او تقریباً 11 کا 15 قسم لا ٹیکس تے خواہ دا پاکی جنرل سیلز ٹیکس تے نو دا پاکی چی کم دنو دا ٹیکس تے نو دا پاکی دا پلان کے ٹیکس تے نو دا پاکی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ تے نو بس دا مخت نو تقریباً 15 ٹیکسو نا چی کم دنو دا دربان دے راولی حالانکہ تقریباً دا بل نا سیوا ٹیکسی پاکی جی بل نا سیوا ٹیکسی پہ حالانکہ اسلامی مملکت کی دا مسلمانانو باندے ٹیکس ورکول نشتا دا حرام دی گوریتا خجی وقالت اليهود وائدہ یہودیان عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام زوید اللہ تعالیٰ دے وقالت النصاراوی بدی نصارا والمسیح ابن اللہ عیسیٰ علیہ السلام زوید اللہ تعالیٰ دے ذالک دا قول مینا دیداب
بافواههم پخلو د دې سره یضاهئون مشابهت کون کړي دی قول الذين د خبر د خلقو کفرو چې کافرن شو من قبل مخکره دینا چې دی بسوي الملائکه بنات الله. نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی کنه چې په مخکې رکوع کې بیان د جهاد مع الكفار او شو چې تاسو د دقیق جهاد د دې کفارو سره جهاد کوي ځکه د دې د خبره د اسلام خلاف دي. نو دلته کې بیان د جهاد د اهل کتابو سره او تفصیل د هغه د عقاید ذکر کیږي. قاتلهم الله ٹھیک تے قاتلهم الله هلاك تکی دی لرا اللہ تعالی ان یفکون سرنگی اڑیگی دی د حقنا اتخذون ولد دی احبارهم علماء اقبل لارا ورهبانهم پیران اقبل لارا اربابا فخدی سراب من دون الله ما سوا د اللہ تعالی نا والمسیح ابن مریم عیسی علیہ السلام زوی دی بی مریم لرا وما امروا حکم ند کړه شوی دیتا الا مگر لیعبدوا دا چې بندگی بکید الہ واحدا مگر دی معبود یکیو لا الہ نشتر معبود برحق الا ہوا مگر دغه والله تعالی دی سبحانه پاک ته د الله تعالی عما دا سن یشرکون چې دی شریکان جوړی د الله تعالی د ذات سره یریدون اراده لري دی ان یطفئوا دا چې ختم کړي نور الله نور د الله تعالی چې سره مطلب ته قرآن دی دین دی وحدانیت الله تعالی دی بافواههم پخلوق بلو سراب ویا بالله حکم کړی دی الله تعالی الا مگر یتم نور او دا چې ظاهری بنور خپل لرا ولو کرہ الکافرون اگر کچرته بدګنی دا خبره کافران هو الذي الله تعالی غذات ته ارسل رسول او چرا لګل خپل پیغمبر را بالهدى پیدایت سرا ودین الحق او پدین حق سرا ليظهره دا چې غالب کیدل را علی الدین کلی پتمام دینونو باطل او باندې ولو کرہ المشرکون اگر کچرته بدګنی مشرکان غلبه د اسلام کپدی مشرکانو باندې د اسلام دا غلبه ګرانه کنا نو دای دې ځان لسر لدړی را خلاص کی والله تعالی به اسلام غالب کوي او د دې د دین کفر به مغلوبای ښه. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو ان کثیرا بشکریر من الاحبار دراهب من الاحبار علماؤنا والرهبان او د پیرانونا لا یاکلون خامخا اخلی اموال الناس مالون د خلق بالباطل پنا حقا ويسدون من كي خلق عن سبيل الله دلار د الله تعالی والذين خلق يكنزون الذهب خزانه كيسر ذر والفضه او سپین زر ولا ينفقونها نقر كيدينا في سبيل الله پلار د الله تعالی کی ولا ينقضون حق الله د الله حق تنا ادا کی مطلب تنا زکات تقا نو فبشرهم زیر ورکدی تبی عذاب نیم فعذاب درناک سراب یوما پاورد یحما چه گرم بکلشی یوما پاورد یحما چه گرم بکلشی دکشی جنا علیها پدبند پینار جہنم پا اورد جہنم کی فتقوا پس داغ بورکولشی بها پدی سراب جباهم تندود دیتاب دکا دی سخلوم بے چه سوالگر راشی کنا نلوم بے ورته دی تندینه چې کمدن حقه د بورمې لاس کې جوړ کی ښه دا تندې و تروان کی ښه نو که چېرته صحیح دا سوالګرې لغونته کې ډېر سختي که نه نه دی ځان ناغرضه کي په بل طرف باندې مخ واړئ ښه الله تعالی وي چې دا مخ دې واړو که نه نو په دې سایډ باندې به هم دله داغ در کوم ٹھیک شوه نو که دا سوالګر ډېر داسې کلک وي که نه او خوځي نه نو دی ورته اکثر مخ دې بل خوا واړئ شا کي ورته نو الله تعالی وي وظهورهم په دې شا به هم وله داغ ورکوم ښه جي هذا دا معاصر کنستم چې خزانه کړیو تاسو لانفسکم د پاره د نفسونو خپلو په دنیا کې فذوقوا پس وڅکئ تاسو ما عذاب کنتم چې وي تاسو تکنزون خزانه کوونکي ان عدت الشهور بشک شمار د میاشتو عند الله پنځ د الله تعالی 12 شهرا دولس میاشتې دي فی کتاب الله په حکم د الله تعالی کې یوم خلق السماوات یوم په اورت باندې خلق السماوات چې پیدا کړی دی الله تعالی اسمانونه والارض او ځمکې منها د دې دولس میاشتو 4 صلور میاشتې حرم محترم دي چې څه کومې دي ذیقات دی ذی الحج دی محرم او رجب دا سلور میاشتې چې کم دی که نه د هغه اشهر حرم دي ذالک الدین القیم دا دین محکم دی نو علماء کرام ذکر کوي که نه وایي مخکې ذکر د زکات او د صدقات وشو ورپسې ان عدت الشهور ذکر شو چې د الله تعالی په نسبت باندې د میاشتو شمار څومره دی
12 ته. نو وای پدې کې حکم د زکات ذکر کیږي چې د زکات د فرضیت لپاره شرط دا دی چې په مال باندې یو کال تیر شي او ته صاحب نصاب نو بیا بسکه بیا به کم دی ته به زکات ورکې. وګوره زکات ډیر داسې خلق دي چې هغه صاحب نصاب دی زکات ورکول سچ د خلقو نه زکات اخلي خلقو نه زکات اخلي او کله نه ورکې جنگ د سره کوي خپکیږي ده نه. ٹھیک شو. نو کوشش پکار دی چې کم صاحب نصاب سړی دی هغه د ځان ګوره د زکات ته اغستو نه وساتي ځکه د زکات دا د مال خیره دی ګوره. نو خیره ګوره کم شریف او پاکباز سړی که نه نو هغه ځان د خیرې نه بچ ساتي او بیا نبی علیه السلام موږ ته ویلي چې الید العلیا خیر من ید السفلا. خپل ځان ورکوونکی جوړ کا اغستونکی نه نو نن ګوره خلق چې کم نه د اغستو پته مې ښه خصوصا د رجب نه پس د رجب او شعبان او رمضان چې کم دی که نه نو په دې کې دا خلق بالکل سم انخلي در پورې که خلقو ته پته ده چې خلق په څه کوي اړو دغسې چې د یو سړي حال تا ته نه دی معلوم که نه چې ته د هغه د حال نه خبر نه نو دغه سړي لا علماو لیکلي دي چې زکات ورکول دا مکروه دی ګورې چې ته د هغه د حال نه خبر نه یې تا ته د هغه ځکه ډېر پکې داسې خلک دي چې پروفیشنل دي هغوی ګورې هغه چې کم در هغه د کروړونو مالکان دي صاحب نصاب دی او هغوی د زکات پسې ګرځي. نو کوشش پکوو چې ګورې کم سړی موږ ته معلوم وي هغه له زکات ورکول پکار دي ګورې نو ستا په دې رشته دارۍ کې زما په خیال یو رشته داري داسې نشته چې په هغې کې غریبانان ني هر ټبر کې چې کم نه هغه داسې رشته داره نشته. نو زما بهر د ټبر نه یستو ته هېڅ حاجت نشته. ړومبی ستا په ټبر کې چې کوم غریبانان دي هغوی له یې ورکړه ړومبی مستحقین دغه دي نو بیا د هغې نه پس بیا د محلې خلق نو بیا د هغې نه پس د کلي خلق نو بیا د هغې نه پس چې کم نه د کلي نه بهر وباسه. اکثر خلق راشي پلانکۍ مدرسې له مې دومره ولېږلي پلانکۍ مدرسې له مې دومره ولېږلي پلانکۍ مدرسې له مې دومره ولېږلي. زه ورته وایم د خپل ګاونډ کې چې کم غریب دی هغه له دې څه وکړل د دغه خپل ګاونډ کې چې کم غریب دی د هغه په مرۍ خورې چاړه راکاږل هغه خورې دقسې پرېښودو. ٹھیک شوه جي. ذالک الدین القیم دا دین محکم دی. فلا تظلموا تاسو ظلم مکوئ فینا په دې میاشتو کې انفسکم په خپلو ځانونو باندې وقاتل المشرکین جنګ وکئ تاسو مشرکانو سره کافةً ټول په ټوله کما یقاتلونکم لکه چې څنګه دی جنګ کوي تاسو سره کافةً ټول په ټوله واعلموا پوه شئ تاسو ان الله چې بېشکه مدد د الله تعالی مع المتقین سره د متقیانو نه دی. انما النسیء بېشکه تاخیر په دې میاشتو محترمو کې زیادة زیاتي خبره ده فی الکفر په کفر کې یضلوا گمراه کولی شي به الذین په دې سره خلق کفرو چې کافران شوي دي یحلونه حلال به ګڼي دغه میاشت یحلونه حلالی دی میاشت لرعاما په یو کال کې ویحرمونه حرام ګڼي دي لرعاما په بل کال کې لیواطئوا دا چې پوره کړي دي عدة ما حرم الله شمار هغه چې حرام کړي دي الله تعالی فیحلوا پس حلالی ما حرم الله چې حرام کړي دي الله تعالی. نو چې کوم څیزونه الله حلال کړي دي هغه به حلال ګڼلی شي. که چېرته یو انسان د خپل ځان نه هغه حرام ګڼي نو د الله په حکم کې بدلون دی. یو شی الله حرام کړی دی او ته حلال ګڼي نو بس دغه د الله تعالی په حکم کې بدلون دی. نو علماو لیکلي دي وایي چې کوم څیزونه الله حلال کړي دي د هغې حرام ګڼل دا کفر. کوم شی الله حرام کړي دی او ته حلال ګڼې نو بیا څه دی کفر. زینا خیسته کړی شوی دی لهم دی ته سوء اعمالهم بد عملونه د دی والله الله تعالی لا یهدي القوم الکافرین هدایت نه کوي قوم کافرانو ته. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو ما لکم څه شوي دي ستاسو دپاره اذا قیل هر کله چې وویل شي لکم تاسو ته انفروا دی تاسو فی سبیل الله په لاره د الله تعالی کې د جنګ دپاره غزوه تبوک ته اذ ثاقلتم مایله شي تاسو الی الارض دې ځمکې ته ارضیتم خوشحاله شوي تاسو بالحیات الدنیا په ژوند د دنیا باندې من الاخرتی په بدله د آخرت کې فما متاع الحیات الدنیا پس نه فائدہ د ژوند د دنیا په الاخرتی په مقابله د آخرت کې الا قلیل مگر صدا لګا دا الا تنفروا کچا تون وتی تاسو سره د پیغمبر خپل نه چاته
تبوک تا يعذبكم نو عذاب بدر کی تاسو تا عذاب علیم عذاب درناک ور سچل بو کی بتسلیط اعدائکم علیکم اللہ بستا سو دشمنان پتا سو باندې مسلط کی خوا ويستبدل او بدل بکی قوما داس قوم غیرکم چما سوا استاسو نبوی ولا تضروه تاسو ضرر نشی رسول دین دا اللہ تعالی تشین دسسیز واللہ اللہ تعالی علا کل شین پاری او سیز من دی قدیر قدرت لرن کے دے الا تنصروه کچار تتاسو مدد نکوی دا پیغمبر دا اللہ تعالی فقد پتا کی سرا نصره اللہ مدد بکی دخپل دین اللہ تعالی اذ اخرجه الذین اس پاغ وقت اخرجه الذین چراوی استل اخرجه الذین چراوی استل پیغمبر لرائے خلقو کفرو چی کافران شویو ثانی اسنینی دوی مدد دوونا اذ ہما پاغ وقت کی چودی فی الغاری پغار سور کی اذ یقولو پاغ وقت کی چووی لصاحبی خپل پیغمبر لا تحزن خپکی گما غم کوا ان اللہ بے شک اللہ تعالی معنا منصر دے علماء کرام ذکر کئی دا مکی معظمین چکلا پیغمبر علیہ السلام مدینی منوری تا دا ہجرت ارادہ اکلا کنا نو پیغمبر علیہ السلام پا دی غار سور کے پناہ واغستا غار سور چی کم دے کنا دا علماء کرام ذکر کئی دا دی مکی معظمین دا دی مسجد حرام نلوگن تا کی فاصلہ کی دیکھا او دا دی غار سور چی کم ہائٹ تے کنا نو دا تقریباً 5200 فٹ چی کم دن دے اوچت تے خواہ ٹھیک شوا غار سور نو دک کے غار کی پیغمبر علیہ السلام 3 ورځې او 3 شپې جے کم دن اغتیری کڑوی حضرت ابو بکر سے بوسرو نو علماء ذکر کئی وی دا مکی دا کفار پا تلاش پاندی تر دی غار سور پوری رو رسیدل او علماء ذکر کئی قیاف شناس زان سر گردول کا او دا سی خلقو کنا چی دا غر پا دی گٹا کی دا قدم پہچانے کو کا دا غر پا گٹا کی جی کمدن دا قدم پہچانے کو چی کل دا غار سور خلیل رو رسیدل کنا دا قدائی کی دا مکی دی کفارو تاوی وی قدمون چی کم دے اگا تردی پوری راغلی دی وی دا دین مخ کی بیا دا قدم آثار نشتے خوا نو حضرت ابو بکر سیب چدا سے قتل کنا نو دا دی کفارو دا قدمون دا خپی برتخکاری دی نو حضور علیہ السلام تاوی دا اللہ حبیبا وی کدای خپل خطوطم قتل کنا نو منگ بسکی منگ بوینی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی یا ابا بکر وی دا اغی دو متعلق تسقی اللہ چی درم دا دی اللہ دی وی خپکی گا ما زمونگ اللہ شتے کنا زمونگ اللہ شتے اللہ بمونگ ضائع کئینا اللہ بمونگ خپکینا علماء ذکر کئی وی سو دا غار سور خلیل را غلی خودی غار سور تا دی اوم نکتل کا دکا دینا نامراد واپس لارل خجی ان اللہ بے شک اللہ تعالی معنا منصر دے فانزل اللہ پس نازل کا اللہ تعالی سکینت و اطمینان قل علیہ پملگری دی پیغمبر باندی وعیدہو مدد دی پیغمبر بجنود پدا سے لخکر سراب لن تروہا چلی لی تاسو دی پرشتو لرا پا عزو احزاب کی پا بدر کی پا حنین کی وجعلاوی گردولا کلمت الذین دین دائی خلقو کفرو چی کافران شو السفلا لان دی وکلمت اللہ دین دا اللہ تعالی ہی العلیاوی با آلا پتر قیامت تردی پوری واللہ اللہ تعالی عدید غالب دی حکیم حکمت والدی انفرو ادی تاسو خفافا پکم سامان جنگ سر جہاد تا وسقالا او پر دیر سامان جنگ سرا وجاہدو جہاد کوی تاسو بی اموالکم پخپلو مالون سرا وانفسکم پخپلو نفسنو سرا پی سبیل اللہ پلارد اللہ تعالیٰ کی ذالکم دا خبر چدا خیر لکم بہتر دساسو دا پارا ان کنتم کچرتی تاسو تعلمون علم لرون کی چدا اللہ مدد بمم سریخا لو کان عرضا قریبا کچارتویس لو کان عرضا قریبا کچارتوی نفنیز دی وسفرا قاصدا او سفر معتدل لتبعوکا خامقا تابداری بکی دیستاب ولیکن بعودت علیہم الشقتو لیکن لرشویر پدیمان دیگا مشقت دا سفر دکا منافقانو تا دا تبوک تورتلل دی کم دی پدی گرمی پا موسم کی دا و تگرانو کا وسيحلفون هذا چی قسمون بخوردی بالله فذات اللہ تعالی لو استطاعنا کچر تطاقت لرمونگا لخرجنا نقام خاوتی بهمونگا ما کم تاسو سراب یهلکون انفسهم حلاک اخبل ذانون لرب دس سرا
بالحلف الكاذب چې د دروغو قسمونه خوري والله والله تعالی یعلم پوهیږي انهم چې بېشکه دی لکاذبون دروغ ویونکي دي فیما یقولون چې کومې خبرې دی کوي عفا الله معافي کړې ده الله تعالی عنک د تا نه لما اذنت لهم ولې اجازت ورکو تا دی ته نو ربط رکوع د مخکې رکوع سره دا دی چې په مخکې رکوع کې بیان د منافقت د منافقانو وشو چې د غزوه تبوک نه ځان په بهانه باندې رستو کوکا نو په دې رکوع کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام څه کوي توبیخ په اجازت باندې ورکول کیږي او مخکې د دې نه ورته الله تعالی څه کوي مخکې ورته الله تعالی د معافۍ هغه پروانه ورکوي ښه لما اذنت لهم والاجازت ورکو تا دیتا حتی تر دی پوری تبین لك الذین دا چې دایر شو تاسو ته خلق صدقو چې رښتینی په عذر خپل کی وتعلم الكاذبین وتعلم پیجندل وتعال الكاذبین دروغ جنو لره چې دروغ بهاني کولې لا يستاذنك الذين اجازت غواړي تا نه خلق یؤمنون چې ایمان ناړي دی پسو په فیصلې د الله تعالی والیوم الاخر پر د آخرت باندې ایجاهدوا دا چې جهاد کړي به اموالهم په خپل مالونو سره وانفسهم په خپل نفسونو سره والله تعالی علیم علم لرونکی بالمتقین په پرهیزګارانو باندې انما بشک خبر دادا یستاذنک الذین اجازت غواړي تا نه خلق لا یؤمنون چې ایمان نه راړي دی بالله په ذات الله تعالی والیوم الاخر پر د آخرت باندې ورتابت قلوبهم شک واکې دونه د دی په هم پر دی چې پیری بیم په شک خپل کې ترددون حیران او پریشان دي ولو ارادوا الخروج كچرت ارادو کی دا منافقان تا سره دوتو والخروج دوتو تبوک تا لا عدو لهم خامخا تیاری بے کڑو دنی دا پار عدتن پہ تیاری کولو سراب ولكن كره الله لیکن نقوخو اللہ تعالی انبعاثهم اغوتل دیتا سر غضو تبوک تا فثبتهم پس اللہ تعالی من اکرل دی لرا وقیل ویل چی دی توقودو کی نہیں تاسو مع القائدین سر درستو پاتی کی دن کناب اللہ تعالی وی میں غزوہ تبوک تا دورتلو قوت و حمت میں وتورنکو گینی کچتا اللہ تا منظور ہے اللہ تعالی تا دی د میدان جہاد تا پورتلو کسا خیر خکاری دے کنا نو دی تبی توفیق پر کرو خو پا دی خلقو کسا خیر شتنقا نو ذکر اللہ تعالی میدان جہاد تا دورتلو نا اللہ تعالی دی منکلو دی تے اللہ توفیق پر نکو لو خرجو کچار توتلوی دی فیکم پتاسو کی ما زادوکم نو نبو زیاد کڑی تاسو الا قبالا مگر پسکی پسات کی ذکر سچل بے کڑو چغلی بے کولے خوا ولا اوضعو خلالکم خامقا واقعی کڑی بے استاسو پا مابین ولا اوضعو خلالکم خامقا درال بے پیدا کرو استاسو پا مابین کی اختلاف پہ پیدا کرو یبغونکم لٹی استاسو پا مابین کل فتنہ تا دشمنی لرا وفیکم پتاسو کی سماعون لهم سری نمامون سوی چغل خوری کون کی دی واللہ تعالی علیم علم لنکر بالظالمین فظالمان باندی لقد پتا کی سراب ابتغوا الفتنہ تعالی ٹون کی دی فتنے لرا مخکر تبکنا من قبل مخکر دینا وقلبوا لك الامور وقلبوا خدائر شوید لك الامور تا اغا پیسلی دی حتی تردی پوری جا الحق چراتلو کی اللہ تعالی حق لرا جا الحق چرال تا سخا مدد اللہ نصرت اللہ تعالی وظهر غالب شمر اللہ دین دا اللہ تعالی وهم کارهون او دیبت گنون کیو دی خبر لرا منهم بعض ردی منافقانونا من آسوک یقول چوائی دے اذن لی اجازت را کماتا چسو جد بن قیستا یو منافقو خوا پیغمبر علیہ السلام سخرالی ویدہ اللہ حبیبا ویزدہ سے نفسی غن تکیم اوی زنانو تویدیر دا ٹینگی نیم اوی دا دی رومیانو دا چکمی زنانا دی کنا ویدہ لغن تکیسی دی تا لغن تکی خیستا دی وی اسینا سے پا مصیبت کی باقتا شمقا ویدہ اللہ حبیب سوکا مزان سرا مبوزا گینی علتا کی بس پا مصیبت اختا شمنو اللہ تعالیٰ دو اگا حالت دلتا کی بیانی خواہ ومنهم بعض ردینا من آسوکت یقول چوائی دے ایذن لی اجازت را کماتا ولا تفتنی پا پتنا کی مواقع کو مالا راب علا خبردار
فی الفتنة ففتنی دا عذاب کی سقطو غرضول شوی دی وان جهنم بشک دا جهنم چې دل محیطتون احاطه کون کرے بالکافرین فکافرانو بند جستا دا نبوت نا انکار کئی خوا ان تصبکا کچرتا ورسیتا تا حسرت غنیمت تسؤهم نبت گنی دی دی لراب وان تصبکا کچرتا ورسیتا تا مصیبت ستکلیف کما پی الاحد لکا جسنگ پا احد کی رت تکلیف رسید لیو کنا نو یقولو وائی دی قد پتا کک سراب اخذنا اغسطی و منگا امرنا اغدورندے شیخ پلا من قبل مخکر دینا ويتولوا مخ علی دی دق کی جهادنا وهم فرحون او دی خوشحالی کون کی وستاسو پا مصیبت باندی نو مطلب دا دی چی دق کی منافقانو دا اسلام و دا مسلمانانو سر حسد دقا دا مسلمانانو کامیابی باندی خپکیگی او دا مسلمانانو پا تکلیف باندی خوشحالیگی قل وتعوى اے نبی علیہ السلام لن یصیبنا ارگز با اون رسی منگتا الا مگر ما تکلیف کا تب اللہ لنا چے مقرر کردے اللہ تعالی زمانگ دا پایدی دا پارا دکا کم تکلیف چے انسان ترا رسی کنا نو پدی کی دا اللہ دا طرف نسنا سا خیر پروتی خوا دا اللہ ہر پیسلا زمانگ دا پارا دا خیر وی ہو منگ دا پا خیر پوئی گنا هو مولانا دا اللہ تعالی مددگار دا منگا دے وعلى اللہ پا اللہ تعالی بندی پلیتوکل المومنون پکار دا چی بروسا دیو کی مومنان قلوتو اے نبی علیہ السلام حل تربسونا انتظار کویتا سبنا زمان متعلق الا احد الحسنین مگر یود دو فائدونا چیا بسی یا بشہادتی او یا بمدد اللہ تعالی ونحن منچیون تربس بکم انتظار کون کی استاس متعلق ایوسیبکم اللہ دا چورسی تاسو اللہ تعالی بعذاب پعذاب سرا من عندی چی واقعی کینون کرد اللہ را طرفنا او بی ایدینا یا پلاسرو زمان سرا پتربسو پس انتظار کوی تاسو انا بی شک منگا ما کم تاسو سرا متربسون دے انتظار کون کنیو قلوت اوے نبی علیہ السلام انفقو خرچ کوي تاسو توان په خوشالۍ سره او کرهن یا پنا خوشی سره لن يتقبل منكم هرگز بقبول نشي هغه مالونه تاسو علماء کرام ذکر کوي وای دلته کې د کمنر هغه جواب ورکول کیږي هغه منافقانو ته د منافقانو به وي موږ خو خپل مالونه وي د کمنر په جهاد کې خرچ کړی دي وي د هغه پیدا به الله تعالی مونږ ترا کوي اللہ تعالیٰ دلتا کی دا اگی جواب ورکی چه گوالی دا تاسو چه کم خپل مالون ورکڑی دی کنا نو دا تاسو پا دا زلن ندی ورکڑی تاسو بس صرف دا خپل زان دا بچکول دا پارا ورکڑی دی او کم عمل چه دا زلن نی پا کم عمل کے چه اخلاص نی دا اللہ پنیز باندے اگا عمل قابل قبولو ندے دا اللہ پنیز باندے دا اگی سا عجر نشتخا انکم بیس لن یتقبل ارگز بقبول نکریش منکم نتاسونا انکم بیشکا کنتمی تاسو قوما فاسقین کم نافرمانان وما منعهم سشی من اکرر دیل راب ان تقبلا دا چی قبول کریش منهم ددینا نفقاتهم اغا خرچی ددی مالون ددی یا دعاگان ددی الا مگر انهم چی بیشک دی کفرو کفر کون کری باللہ پا وحدانیت اللہ تعالی و برسوله پر رسول دا اللہ تعالی ولا یاتون الصلاة رات لکی مستا الا مگر وهم قصالا پدا سیال کی چیوی دی سستی کون کی ولا ينفقونا نخرج کی دی الا مگر وهم کاریون پدا سیال کی چی بد گلون کی دی چی پیسہ تی لگی کنا نو دا پدای باندې خانه لگی او علماء کرام ذکر کئی وی دا منس پا معاملہ کی دا خلق دا سستی نکار اخلی نو گوارے پا مس کی سستی کول دا دا منافق نخلقا پا مس کی سستی کول دا دا منافق نخلقا مسلمان جی کم دے اغا منس دا خپل زان دا پار اعزاز گنی خوا کم دے جی فلا تعجبکا تعجب کیون غردی تالرا اموالهم دیر والد مالون ددئی ولا اولادهم او ندیر والد اولادون ددئی انما بیشک خبر دادا یرید اللہ وراد لری اللہ تعالی لیعذبهم دا چاذاب ورکی تبہا پدی سراب پی الحیات الدنیا پجوند دی دنیا کی چسکی بجمعها وحبسها چپ دی مال جمع کول کئی او سوکیداری ویخا نئے پزان لگئی نئے خپلزان لآخرت پارا خرچ کئی او نپی خپلزان لدنیا کئی خوا وتضحق انفسهم وتضحق اوباس انفسهم روحنا دی وهم کافرون پدا سیال کی چوی دی ناشکری کون کی دی نعمتون دا اللہ تعالی ویحلفون سورہ دی
درکو تیرا سو مجید ویحلفونا قسمون خردے باللہ پذات اللہ تعالی سراب انہم چی بی شکری لمنکم خامخارتا سندی وما ہم ندی منکم رتا سناب ولیکنہم لیکن دے قوم یودا سے قوم یفرقون چی سکی یفرقون چی یریدون کی دی قتلنا لو یجدونا کچرتم امیدی ملجعن اغا قلاغانی او مغارات یا زید پناب او مدخلن یا زید داخلی دولا ولو الیه نقام قالال بشد یغیتا وهم یجبحون او دی بتیزی کون کی وستاد مجلسنا ومنهم بازر دینا من اغا سوکتی یلمذو کا چتان لگی پتا باندی پہ صدقاتی پہ تقسیم دا صدقاتو کی نفعن اوتو پس کچر تورکل شدیت من حاد دیناب ردون خوشحالی گی دی وإن لم یعطو کچر تملون شدیت من حاد دیناب اذا هم ناگانوی دی یسقطون خفقیدون کی او غم اعتراض کا ان کی پا پیغمبر علیہ السلام بندی ولو انہم کچرت دی ردو خوشحال شوی دی ما پاس باندی آتاهم اللہ چی ورکڑوی دیتا اللہ تعالی ورسول پیغمبر دا اللہ تعالی ذکا ورکڑا چی کم دکنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چی انما انا قاسم واللہ یعطی نبی کریم فرمائی ویسی تقسیمون کے ورکون کے سوکتے اللہ دے نو علم ایمان تقوی دا اللہ تعالی ورکی خواہ وقالوا ایدی حسبنا اللہ کافی زمونگ دا پارا اللہ تعالی سیؤتین اللہ درد چرا بکی ممتا اللہ تعالی من فضلی دا فضل اقبلنا ورسولو پیغمبر دا اللہ تعالی انا بیشک منگا الاللہ دغی اللہ تعالی طرفتا راغبون رغبت لرن کیو مقصد زمونگ دا دے چمونگنا اللہ رضا شمالی غنیمت نقا دا آیتو خجی اگا مخ کتاسو تا چمی دا عمری دا پارا کم دا کڑیو کنا باقی کی یو دا آیتو او یو مخ کی اگا و ارنا مناسکنا وتب علینا انکا انت التواب الرحیم نو بس بعد التشہد بائی انشاءاللہ چی اللہ تعالی بمو ہر کالم بوزی او پکال کے بموسوس و ظلم بوزی خواه ہر ہاں جی سیؤتی حسبنا اللہ سیؤتین اللہ من فضلی دقا زینب وقجی انشاءاللہ دا پورا آیت تے دعاو کیجی الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین محمد والہ واصحابہ اجمعین الطیبین الطاہرین اللہ زمان دا طولو دا ناستا قبول کا اللہ من طولو تا دا قرآن پاک صحیح پوہرا نصیب کا اللہ زمان صغیر و کبیر و گناہونا معاف کا الہ العالمین دا دور تفسیر پا خیر و عافیت سر پای تکمیل تا ورسول کا اللہ من طولو تا صحت عافیت او استقامت را نصیب کا الہ العالمین من طولو نا دخپل دین خدمت واخلا اللہ زمان مال جان اولاد صلاحیتون عمرونا دخپل عالی دین دا خدمت تا پارا قبول کا اللہ من تانو تحصیلونو اسپتالونو اکسیڈنٹونو نا اساتا اللہ من دزمکی دا آفتونو دا آسمان دا آفتونو نا اساتا زمان دا طولو پزلونو کی تواضع عاجزی او انکساری پیدا کا اللہ منگ دا تکبرنا دریانا دا خودننا دا نام و دا نمودنا دا خودنمائینا دا غرور و دا تکبرنا اللہ زمان حفاظتو کا الہ العالمین منگ دا زمکی دا آفتونو دا آسمان دا آفتونو اساتا اللہ منگ دا مسائب دا آفات و بلیاتو دا شرورنا دا امتحاناتنا اللہ زمان حفاظتو کا اللہ منگ دا فقر دا غربت تا تنگ دستی دا ایرس و دا لالچنا او دا نیستی و دا ناچارین اللہ زمان حفاظتو کا الہ العالمین منگ طولو تا دخپل درنا خیر را کا اللہ منگ طولو تا ہدایتو کا اللہ طول امت تا ہدایتو کا اللہ منگ دا مخلوق دا پار دا ہدایتو دا خیر ذریعہ جوڑا کا اللہ زمان دا دی مجلس سمر برکات چی دی اللہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزی مبارک کی تددید برکات پر رسول کا اللہ جملہ انبیاء کرام تا اہل بیت تا صحابہ کرام تا تابعین تب تابعین سمرہ مفسرین محدثین زمان اساتذہ دی اللہ طول تددید برکات پر رسول کا اللہ طول امت مسلمت ردیدہ برکتون ورکا اللہ سمر مسلمانان بیماران دی طول لشفا ورکا اللہ سمر مسلمانان بے رشتی دی رشتے وطا ورکا اللہ بے اولاد دی اولاد وطا ورکا بے روزگار دی روزگارون وطا ورکا اللہ تعالی بے کور دی کورون وطا ورکا قرضداری دی قرضی والا ادا کا پریشان حالی دی پریشانی ورلا ختم کا اللہ ضرورت مند دی ضرورتون ورلا پورا کا اللہ تعالی سمر مسلمانان مسافر دیتی حفاظتو کا اللہ زمان دا طول دا حرمین شریفین مقبول حاضری بیا بیا نصیب کا
الله د امت مسلمه ټول مړو ته بخنه وکا الله د اخرت منزلونه ورته آسان کا الله زمونږ د مجلس کې دی دا څومره ملګري چې دلته ناستي یا بهر اوریدونکي چې څومره دي الله ټول خوشاله کا الله ټول ته خیر او برکت ورکا الله د دنیا او د آخرت کامیابی ورته ورکا الله د دنیا او د آخرت په تمام امتحاناتو کې کامیاب کا د دې په رزق کې په عمر کې په کاروبارونو کې په صلاحیتونو کې په قوتونو کې ولا الله برکتونه واچو الہ العالمین د دې په نسلونو کې د دین چینی روانه کا الله په نسلونو کې ولا علما پیدا کا الله تعالی ما ته چې چا د دعا ویل دي ای زموږ د ملګرو ته ویل دي د ټولو جایز دعاګانې قبول کا الله د ټولو جایز تمناګانې پورا کا الله د ټولو جایز ضرورتونه د خپل در نه برابر کا الله موږ ټول سره د احسان او د کرم معاملو کا اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.